بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیم ریاض خان تاسو گوری امید نیوز. قدرمند کتن کو د سوات په خيسته سیمه مانډل ډاک کې موجود یو چې په سوات کې د سلور 15 ورځې ورځو باران سلسله روانه دي. باران وریږي په میدانی علاقه کې, باران وریږي په غریزو علاقو باندې, واور وریږي. او راځي د دې مانډل دا خيسته نظاره به تاسو ته په باران کې خيو.